سلامونه درنو لیدونکو، د شپیګل انلاین مجلې ریپورت خبر کړی دا او پکې د امریکا د یا د سی ای د پټو یا هدفي وژنو په افغانستان کې کوم دوی په 2009 ولسم ترمنځ تر سره کړی دي. د پټ اسناد خبره شوې دي او په دغه اسنادو کې راغلي چې امریکا په افغانستان کې سی کم عملیات کول یو وګلی سی ای برابر کړی او د دې کې د طالبانو لومړی دوهمه دریمه درجه مشران پکې شامل کړي وو او څلورم د نشېتو کو قاچاقون کې پکې شامل کړي وو. سیدا په افغانستان کې باید او جلسي او په 2009 کال کې د دغه ریپورت پر بنسټ باندې هر شپه لستر 15 پورې د شپې لخوا او د ورځې لخوا عملیات کېدل په افغانستان کې، او دا د طالبانو مختلف کچه قومندانان سي دوی په نخښه کول په دې کې، او دا ډېر اوګ لیستو دی ول 122 کسانو لیست دی 2009 او 2010 کال کې ووسی په کې د طالبانو دویم او دریم درجه چارواکي شامل وو. په دې کې جالب ده چې د افغانستان د بلخ والي عطا محمد نور نوم هم راغلی رسیدام په دغه لیست کې اوسې 2010 کال کې امریکا یا د ناتو ځواکونو فکر کوي دوی هم باید وو جلسي او تورې په پورې کړي د سید دی نشئی تو کو د قاچاق له درکه پیسې تر لاسه کړي دي. نو بده کې هغه افغان قاچاقبران هم دغه داخل کړي اوسې باید لمنځ یو ډل شي. بل مهمه خبره سی دغه افشا سو اسنادو کې راغلی هغه داده سی دغه امریکایي ځواکونو کم عملیات کول تر به هدف د لمنځتلو لپاره تر لاسه پورې کسان هم وجل کېدل. نو دوی عملیات پی کول ترغه کپورته د مرګ جوبلي خطر په کې موجود و. نو هغه په کابل کې د ایصاف له قومندانۍ سره شریکول یا د دوی څخه به په یو ډول باندې اجازه اخیستله. ایصاف قومندانۍ د شپیګل سکم ریپورت خبر کړي دوی سره ستاسو تماس کې شوې چې نه دی ویلی او امریکایي چارواکو هم ډډه کړې ده. په دې کې مختلفې کیسې راغلي دي. د یو شمیر عملیاتو نمونیو کیسې او کوډونه په ګوته سوې دي چې څه ډول دوی د طالبانو په چارواکو پسې ګرځېدل او څنګه د عملیات تر سره کېدل او څنګه په دې کې ملکی کسان وژل کېدل. په 2009 کال کې ټول ټال په افغانستان کې څه باندې 2412 ملکیان وژل شوي او په هغه وخت کې 15 پسلو کې د ناتو او افغان ځواکونو ته منسوب بلل شوي او نور د افغان حکومت مخالفینو لخوا کم ریپورت سره برابر شوی هغه کې ورته اشاره شوی چې دوی وژل دي. خو ورسته بیا د پخواني افغان ولسمشر د مخالفت له کبله دغه د شپې عملیات کم سو بل اخره بند سول. اوس هم په یو ډول باندې ویل کېږي سدا عملیات ترسره کیږي. تیر اونۍ په لوګر کې څو ملکی کسان په دغه ډول عملیاتو کې ووژل سو. اوس هم روان دي خود څه کېدی شي یا دغه ډول ریپورتونه خبرول څومره کولی سي د دوی دغه ملکی وژنو یا دغه ډول عملیات هدفي عملیاتو په مخنیوي کې رول لوبولی سي. اوس افغانستان څه کولی شي دغه ډول کومي بشري ضد کړنې ستر سره شوې دي یا غیر قانوني دي جنگ دي اصول خلاف کم عملیات ستر سره شوې دي د مخنیوي لپاره نور څه کولای شي. پام دي باس کو درانه ملمنه در سره د افغانستان د بشري حقوقو د خپلواک کمیسیون وان رفیع الله بيدار صاحب، بل ملمره سره د پوهنتون استاد او چیرونکي غلام سخی محمدي صاحب دي خپل دوړ ملمنو ته خره خلاص وایم. بيدار صاحب، دغه ډول ریپورتونه په خوام په یو ډول خبره شوې دي، خو هر څومره د وخت تیریږي اسناد ډیر پډاګ کیږي افشا کیږي څومره رښتیم ټاکن ورکوونکی. بسم الله الرحمن الرحیم. درنو ملمتاو درنو لیدونکو ته سلامونه. زه فکر کوم چې د ملکی تلفاتو خبره په دغه دولس کالو کې یو ناورینو بشری ناورینو زمونږ د دولت لپاره او د دې وجوهاتو د کبله و چې لسم د دسمبر کې کله چې دغه یو څو ورځې مخکې موږ نړیواله ورځ د بشري حقونو د اعلامیې د تصویب کال لمانځه، زمونږ محترمې مشرې غلې ډاکتر صاحب سیمه سامر په هغه مسایلو کې چې یو څه مسایل یو حتی نه مسایل لیست کړي وو چې د دولت په مخ کې و د رئیس جمهور په مخ کې کېښوستل چې هغې کې باید پرمختګ راشي، ځکه پخوا په دې دوره کې دا 12 کالو کې ډېر پرمختګ یا نه دا شوی یا سیاسي اراده موجوده نه وه چې په دې اکله باندې کار وشي. یو د اولینو موضوعاتو نه د ملکي تلفاتو خبره وه په سر لوحه د ټولو خبرو کې د ملکي تلفاتو خبره وه چې په دې کې پرمختګ دا معنی لري که چیرته اوس هم موږ په دغه 12 کالو کې د دولت ځکه په جنګ کې دوه فریق وي دوه طرف وي، یو طرف دولت او حامی نړیوال قوتونه چې دولت په خوا کې جنگيږي د دولت مخالفینو سره او بل خوا د دولت مخالفین. موږ په کوم وجوهاتو باندې کولای شو د کوم طریقو نه کار اغوستلای شو چې هغه سره کار وکولای شي
د مخالفینو سره چې ملکی تلفاتو خیال وساتي د جنیوا د کنوانسیونونه چې کوم یو دي هغه یوازې دولتونو ته راجع نه دي چې که د مخالفین دولت داسې ووایي چې جنیوا کنوانسیونونه موږ پورې اړه لري دا افغانستان دولت امضا کړي دي څلور ګونې کنوانسیونونه چې د جنګ په حالاتو باندې مرتب دي او موږ ورته ژمن نه یو دغه ته یا د افغانستان قوانین موږ په ځان نه منو په دغه قوانینو کې جنیوا په کنوانسیونونو کې دا ماده په زغرده باندې راغلې ده چې یو طرف د جنگ کې د شی یو متحارب پارت وي چې دولت مرکزی په مقابل کې جنگيږي او په امریکا غږیږي به در سپتا سو ډیر مخالفینو ته غوتنی سي سید سي په 2009 لاس یا ته کې ډیر پړه غوي ته راځي سوی او امریکا سي دلته تورزم په نامه کم جګړه پیل کړو د خپل داسې لسونه درو تاسو خبر واسطه وخت د غړول معلومات در سره شریکي دل وای دوی سره مو په خبري کولې سي ملکی تلفات ته په یو وخت کې په شروع د جنگ زمديت ما خبرې راتلم چې په شروع د جنگ کې په اولو کلونو کې ډېرې تلفات دیو ته منسوبو د دولت قوتونو او حامی قوتونو د دولت ډېر منسوبو ورور دا ترازو د موازنه بدل شو نو اوس چې د راتو میاشتو ارقام چې اته میاشته پور مونږه جمع کړی دي تقریبا 15% شپږ فیصد هغه تلفات چې ملکی تلفات دی هغه دولت نړیواله دا څه معنا لري هغه ته منسوب کیږي دی په خپل تاکتیکونو کې دا غو سفارښونو د مخې چې د بشری حقوقو خپلواک کمیسون یا نورو مدني ټولنو فعالینو د یو نامه محترم ادارې چې په دې اړه باندې کار کوي دغه سفارښونو استفاده وکړه بل خره په نظامی تاکتیکونو کې داسې تغیرات راغله چې اوس ډیرې تلفات دی ته منسوب نه دي ول په خو کې دغه سیو چې ملکی تلفات ته دی هم خیال نه ساته او ډیر وجل کېدل هغه کسان چې دیو هدف او دیو ته مشروع هدف ګرځول شوی ولی د یوې په خاطر متاسفانه چې ډیره ملکی کسان وجل کېدل نو خو ځکه عملیات دولت په کم کړ بند کړ د شپې او د ورځې عملیات د بهرنی ځواکونو هوایي عملیات په ځنګړي توګه دا کیسه لګرا سرچپاس ولا راکه مسوله ما ویل خبر وو د افغانستان بشری حقوقو خپلواک کمیسیون دغه ډول پټو معاملونه سي تر سره کېدل ک فقط امغه څه واقع کېدل په غوته خبرې دي من د امغه په اجرات باندې داغه تاکتیکونه چې دی استفاده کړل په دی وجلو کې د دې خبر کیدلو او دغه تاکتیکونه موږ پر تل کول چې د نړیوال قانون د جنگ په مناسبت باندې دا څومره صحیح دي او دغه خلاف ورزيان چې کېدلې د ملکی تلفات په وجلو کې یا د جبران د خسارې مسله وا یا د کورونو ورانولو خبره یا ټول په مجموع کې دا هم د هغه مخې ته خستل او چې خپل نظامی تاکتیکونه کې داسې تغیر راولي چې ادا دولت هم منسوبو دولت هم په دې عملیاتو کې ځیدا خلو نو هغه په خپل نظامی حرکتو کې داسې تغیر راوستل چې دغه تغیرات مطلوب شول ولی ډیر چا غا سیاسي مسائل دي هغه کې به د بشری حقوقو خپلواک کمیسون چې خپل هغه مشروع هدف چې ځان لپاره دی وګرځول او سو کې هدف ګرځول په هغه کې مونږ ډیر کار نه لرو ولی په دې کې کار لرو چې د ملکی تلفاتو د بشری حقوقو صلاحیتو د بشری حقوقو خپلواک کمیسون په دې اړه باندې خپل نگرانی خپل مندنې هم د دولت هم نړیوال قوتونو په مخ کې کیږي مګر هغه وخت کې په ستاسو کمیسیون یو لوی نیوکه دا وسې دي حکومت مخالف او لخواس کوم ملکی تلفات وړاندې کیږي غو په وړاندې خبرګون خي خو امریکایانو یا ناتو کوم ملکی تلفات وړاندې کیږي غو پاړه باندې ډیر کله چوپ تیر کې بیرته در تر اگر زم محمدی صاحب ال فائدہ دار کی باسه می شاعر پرانا شرمیشا یا گزشتہ دی بسم الله الرحمن الرحیم بارز سلام خدمت شما او جناب دیدار سه بیننده محترم تلویزیون کابل نیوز ببینین متاسفانه سیاست هایی که غرب در داخل افغانستان پیاده میکنه یک سیاست های دوپلوست و دوم سیاست های پشت دروازه های بسته است که خب به دلیل ای که نادهای قوی که بیاین اقاق حق بکنن برای مردم و از حقوق حقی مردم یعنی حق حیات از جمله حقوق طبیعی مردم هست نهادهایی که بیان به شکل به اسلام مقتدرانه از این حق مردم دفاع بکنن به اون شکل بالقوش و بالفعلش عملا وجود نداره به اون خاطر است که خب غربیا اون سیاست های دوپلوی خودشان در داخل افغانستان تعقیب کردن و در مدت زمان نه کوتاهی که یعنی این عملیات عملا اتفاق افتاد و همین حال من فکر میکنم امتداد عین خط هست امتداد ما شاهد امتداد عین خط در داخل افغانستان هستیم هنوزم روان است هنوزم به نوع روان است هرچند خب عملیات نظامی ناتو در داخل افغانستان عملا قطع شده ما شاید به او شدت و حدت دیگه شاید این قضایا در داخل افغانستان نباشه اما وقتی عملیات تیارایشان اما دقت بکنین
ما بعید میدانم این اطلاعات و معلوماتی که در قالب این گزارش از طریق رسانه‌های غربی امروز نشر شده، مثلا چون مربوط به 3-4 سال گذشته است، در اون مدت زمان در اختیار این رسانه ها قرار نداشت. اما گفتم چون سیاست دو پهلوست و وظیفه اصلی رسانه اطلاع دهی برای عام مردم هست، در اون وقت این مسئله کتمان میشه. یعنی او حق اصلی که در نظام های دموکراتیک، یعنی حق کسب اطلاعات از جمله حقوق مدنی مردم هست، به اصطلاح این حق را یا این نرم را اینا زیر پا میکنن. من فکر میکنم نشر این گزارش در این مقطع زمانی به نحوی میخوان از یک طرف انعکاس بدن بله ما آمدیم وظیفه خود ما را انجام دادیم، ضمن این که در اینجا اگر یک اندازه ما دقت بکنم، من فکر میکنم شاید یکی از اهدافی که این گزارش داره میخوان بعض از افراد مشخص را که حالا با آدرس های قدرت در داخل افغانستان تبدیل شد، من فکر میکنم شاید یکی از اهدافی باشه تا ای که ایار ترور شخصیت بکنه. اما به هر حالش فراموش نکنن اطلاعات و معلومات میتونه در حکم ابزار قدرت در خدمت افکار عامه در داخل یک جامعه باشه. ما واقعا اگر این اطلاعات و این معلومات در وقت و زمان مشخص نشر میشد، در اختیار مردم قرار میگرفت و نشر میشد، علی رغم ای که خب ما متاسفانه پدیدی به نام افکار عامه به شکل منسجمش ما در داخل افغانستان نداریم، ولی علی رغم و ضمن ای که رسانه های قوی، نهادهای جامعه مدنی و حتی حکومت ما اینا به اون شکلی که باید و شاید بیاین از حق مردم در داخل ای جامعه دفع بکنن، در اون موقعیت متاسفانه اون ظرفیت تا امروز وجود نداره، ولی باز هم میتونست یک نوع اهرم فشار را در مقابل کسایی که تخطی میکنن، یعنی حقوق طبیعی، حق عیاد از جمله حقوق طبیعی انسان هاست، حتی این حق را هم از پیشون سلب میکنن و این هم تحت عنوان ترویج دموکراسی، توزیع حق و مسائل از این قبیل. من فکر میکنم در اون مدت زمان میتونست که نتایج بهتر داشته باشه، ضمن این که امروز هم زیاد دور از وقت نیست، امروز هم مردم میتونن درک بکنن که تحت هر عنوان امو اساسی ترین حقوقی که مردم داره از پیشون سلب میشه. و یکی از دلایل عمدهش این است که خب مردم تا حال به اصطلاح شرایط و وضعیت خودشان درک نکردن، نهادهایی که بیای احقاق حق بکنه در داخل جامعه وجود نداره، و از او طرف هم با توجه به این شرایط کشورهای بیرونی برای تعقیب منافع خاص خودشان از این شرایط به هر نوع ممکن سوء استفاده میکنه. منن رضایت دست کاریگی بیدار سب سے بدی تیر سو کلون گسلتا ناٹو کا عملیات کل پدی کی ناٹو مختلف وادون شامل چور لس وادون خولی چور لس وادون استخباراتی اداری دوی دا مختلف ٹیلیفونون هم چک کول سی بو بی شک را خصوصا د طالبانو دلته په ریپورت کی زکه می فشاسوی راغلی دی سی دوی پیدا کول معمولی وس اورته معلومه سوسیدا کس و هم دغه کاستا او بس عملیات به پکول او دغه په خوا کې به کدرې څلور نور کسانو سره تلف کېدل او زخمی کېدل، لغو د مارګ فرمان لکه دغه ور کړی او ډېری سر نه پخو غو. اوس سیدا ریپورت افشا شوی دا ستاسو اوس دغه حالت ته څه ډول غور کوي نظر ور کوي په دې اړه؟ اول خدا کم اطلاعات شوی که چیرته هم دغه شوی واقعا دا د سو حقونه خلاف ورزی ده، چې محرمات دی په اصطلاح تلیفون خبرم ده، د مکالمات خبرم ده، او په مجموع کې ژوند خبره ده، د ژوند خبره هم دی، یو داسې کس بيخي خبر نه کېد ځای کېدل هم دی، ځکه مونږه همیشه زموږ دولت هم کله چې تلفات را مېست شي یو لکه باندې مړی ته ورکوي 15,000 دا بل مثل موازه د ټولو هغه ضرر نه ده چې په اصطلاح زموږ په دغه غربت د کچې سره برابر د افغانستان کې دوی غوا وژل یا مرداری دل په دغه عملیاتو کې ځکه هغه متکفل دی تقریبا د کورنۍ د هغې نه شده لبنیات لاسته راځي. یوه ونه چې هغوی کال په کال یې سرقب کوي او بالاخره لرګي ترې جوړوي که نه، نو په دې جنګونو کې خو درمل خراب شوی دی، کورونه خراب شوي دي، کڼکۍ ورانه شوي دي، چې دغه کورونه دیو په کلونو کلونو په سلګونو کلونو یې جوړ کړي ځان دپاره. نو دغه ټول یعنی دغه مسایل دي چې د بشري حقونو په لحاظ باندې، د جنګ د قوانینو په لحاظ باندې هر قدم چې راواخلي دا خلاف ورزي ده د هغه قوانینو نه، چې دیو
یو تعداد کنوانسیونونه او ملاتړي الحاقیه پروتوکولونه چې د امریکایي دولت نه دي امضا کړي، خو خوشبختانه افغانستان دولت امضا کړي دي. چې دولت افغانستان امضا کړي دي، دا مکلفیت اجازه یې چې باید په دې مسایلو کې مونږ د دې طرفدارو د شروع نه چې ټاپو ټاپو جزیره جزیره حکومتونه باید موجود نه وي. یو حقوقي فضا په افغانستان کې موجوده وي، د افغانستان قوانین باید نافذ وي او هغه مری ولجرای په ټول خاورې باندې. دا چې بهرنی راځي د افغانان نسی چیرته په ستره زندانی کوي، په هغه باندې عدلي جریان پلی کیږي نه پلی کیږي، دا د افغان دولت مکلفیت. مونږ همیشه په خپل ویناو کې په خپل وزارتو کې مقامات سره متاسف چې پورستوي کالونو کې ډېر د سیاسي اراده دي شي نه په موجوده نه و. دا خبر لکه چې دغلت مونږ له ځدا خلاف دي بشری حقوقونو د نړیوالو کنوانسیونونو په امده کلماتو کې هو سره بیا تشوي دي تیرو کلونو کې. طبعا د شروع نه د خبره نورینګ و، دا اوس نورین نه دی. مونږ نه غوښتل چې دا مسله ډیر سیاسي شوارونو باندې ختم شي، بلکې عملی کړنې باید وشي. مثلا په لویدیز کې بخنه غواړم پیدار سب ډیر زیات لدی هوایی عملیاتو سره مخالفت خول کې د بشری حقوقو نړیوال سازمانونو ته ورتلې سي او چاته د محکمه چانس نه ورکوي. کیدې مثال دې سره دم غیر قانوني د ډرون حمله د بي پيلوټ تیارو په دې ډېر لوی باسه په دنیا کې کنه د 10% کې څو کسان نور مزل کې په پاکستان کې د ډیورنت پولیا خو دا لیدل سي وي. دې خو د افغانستان کې به ډېر زیات لیدل سي وي. یو قومندان په قرباني سبريت کړي د ډېر ملکی تلفات را منځ شوی دي ورسره تاسو یې سړول بولې و دي شي نه دي شي په دې ډېر لوی باسه د افغانستان حکومت یې نه دي کې د عملیات سيدي ملکی تلفات ډېر اړي. د یو ملکی تلف یو انسان وژنه دا په هیڅ ډول باندې کاغه هدف ډیر مشرومي نشي کېدلی چې تلف شي. په هیڅ بانه باندې د ملکی انسانان وژل چې د جنگ فریق نه جوړي، دا غوی وژل د قوانینو د بشر دوستانه قوانینو نړیوال په اساس باندې ناروا عمل دی. او کوم وخت چې مونږ دغه جزئیات نه خبرې کوو، دا مشترکه دریمه ماده ده په دې سلور کنوانسیونونو کې مشترک شکل کې راغلي ده. هغه څه ده، هغه کې درې اصل دي. د جنگ عمومي قوانین د غدري اصل باندې واستوار دي. یو، ته چې کله عملیات کې ضرورت باید وسنجې، څه ضرورت شته دی عملیات ته چې ته یې کوي. دویم، تقسیم د بیگانا او د خپل د کړه د کنه، یعنی تقسیم ډایورسټی چورته وای. تقسیم د دې کڅ چې په دغه عمله کې زما څو نفر د بیگونا کسانم کې دای شمول شي، دا دویم اصل یو ضرورت. دویم دا، دریم تناسب د قوا، ته چې کومه قوا استعمالای متناسب د خطر وچ تات د هغه منبین را پیخ دی صحیح. نه دا غی نه زیات، ولی د شپې عملیاتو د درون یا د نظامی بمباریو د دې خلاف ورزی کیږي. دا د دغه دریم شکل، اول ضرورت سو، دویم ولی ډیر د دریم ماده په اساس هوایی بمباری دا دومره جیګه متناسبه سلا نه ده چې په اصطلاح ته هغه خطر چې دغه طرف نه راپیخ ده هغه دومره نه ده چې ته په هوایی بمباری کې سل برابر زیاته ده. بس د دغه په اساس باندې لازم نه ده د هوایی بمباری یو بل اتل مشته چې هغه دغه بمباری خپل پردای ډیر نشي تفکیک کولای او په دې کې چانس دی شته چې ډیر تلفات ورکی. په دې خاطر باندې جنگ قانونو کې د خلاف ورزي کې بشری حقوقو منن رضایت محمدی صاحب دوه وخت کمیسیون حقوق بشری یا دیگه کمیسیون د افغانستان فالس امی مسائل کال زیات مطرح مشدو زیات مطرح نه میکدان. دیم دلایل سیاسی موجود بود می ترسیدن نه میتانستان اسناد نه بود. البته با تمام عرض حرمت با کمیسیون مستقل حقوق بشر و جناب بیدار صاحب که نمایندگی ازا میکنن، ببینید در بیترین حالت مسئله حقوق بشر یا او چیزی که حال حق خواهی گپای میگن وی که در این دوره در داخل ای کشور آمده، اگر به بیترین حالت و 100% هم تطبیق شوه، مطمئنن و قطعا تضمین کننده همون نیازهای مردم ما نیست، به دلیل ازی که با یک روی کرده متفاوت آمده. حقوق بشر با این روی کرده ما مشخص میسازم براتون، حقوق بشر با روی کرده به اصطلاح غربیش سیاسی مدنی شما وقتی رو تطبیق میکنین زمینه برای پذیرش در داخل جامعه نداره، میره در مباحث بسیار زیاد میره گفتیم و توجهات بسیار زیاد هم برش وجود داره. صحیح. ما حق را متناسب با نیازهای مردم باید تعریف کنیم، تبیین کنیم و توضیح ما باید بکنیم که او چیز نشده و اگر او باشه واقعا در داخل این جامعه ترکیز و تمرکز باید سر حقوق اجتماعی اقتصادی مردم شود. مادام ای که من نیازهای اولیم تامین نشده، من نمیتونم بخوایم اقاق حق بکنم در عرصه سیاست، مثلا وکیل پارلمان شوم، مثلا رئیس جمهور شوم، مثلا من وزیر شوم و از این قبیل.
ضمن ای که فراموش نکنیم کمیسیون و نهادهای غیر از اون نهادهای دیگر که حالا در راستای به اصطلاح حقوق بشری ها در داخل افغانستان کار میکردن، اکثرا منابع تمویل کننده از یا منابع تمویل کننده داخلی نبود، منابع تمویل کننده خارجی بود. یک مقوله است، نمیتونستن زیاد کسی گبرد. که نان دهد فرمان دهد، بسیار یک مقوله مشهور است در داخل جامعه ما و شما. ضمن ای که متاسفانه شما وقتی میتونن احقاق حق بکنن که اطلاعات و معلومات دقیق و موثق در اختیارتان باشه، این کار رسانه ها بود در داخل افغانستان. رسانه ها کلشان در جاهای امن به اصطلاح متمرکز شدن، مثلا در کابل در جایی که بحران است و در جایی که ایت خطیه رخ داده، ما کمتر رد پای رسانه ها رو ما داریم. ما بعید میدونم از مجموع رسانه هایی که امروز در کابل فعالیت دارن، 10 تای از یا خبرنگار حاضر در مناطق بحرانخیز مثلا هلمند داشته باشن، در جایی که مواد مخدر است، در جایی که تروریسم است. به همون خاطر هم هست متاسفانه تمام گزارش ها و تمام اطلاعات که مربوط به افغانستان است از طریق رسانه های غربی و هم متناسب با پلیس هایی که غرب داره در داخل این جامعه به اصطلاح توزیع میشه. و این هم در حقیقت نوشدارو بعد از مرگ سهراب هست. ببینین این اطلاعات اگر در وقت و زمانش نشر میشد، میتونست اگه اندازه آگاهی بده بر مردم، ولی الان ممکنی پالیسی تغییر نکده باشه. بیدار سب کدیش اوسم دا پالیسی روانی زکه دا قبل ورس لوگر که وجل سو لغن مخ که نورستان که داسی و کنر که داسی این دا عملیات پی اوڈاول بانی اوسم روان دی دا هدفی وجنی لده غیر داول ریپورتو نه چه داول استفاده که دیش ترسوی دا ملکی تلفاتو مخونی ولسی. یو خبر خدا و چه منگا کدا خبری خاصتا ځنو هغه قوتونو چې دا کار کوي دا خبرې پټې ساتلې، دا یو بشري حق چې باید رښتیا ده. پخوانه ول شو مونږ پخوانه ډېر طرفدار چې په وزارت دفاع کې نورو واحدونو کې څوک په دې مسایلو کې جنگ کې چې داخل دي، یو جلا واحدونه د ملکي تلفات لپاره جوړ شي چې راپور دی باید موجوده وي. خلک باید خبر شي د چا زوی د چا پلار د چا کاکا ماما وړل شوی دی، په څه باندې وړل شوی دی. یو وضاحت واضح پالیسي باید وي. متاسفه په دې 12 کالو کې دا یو تور دا غوندې و جدا هغه د افغان حکومت هم په ډېر قابض نو. موږ د افغان دولت سره ډېر کار کوو چې په دې مسالو باندې قابض شي باید. او نړیوالو سره وظیفه نه لري کوي نه شي ولنه اوسې ناټول قومندانې سره زموږ د مکلفیت په اصطلاح اصلي جهاد هغه فلسفه او منطق د بشري حقوقو نهادونو د پاریس د اصول سره د 15 ماده د اساسي قانون سره په دې کې هغه د خپل دولت سره باید کار وکړي. نه خدای افغان تم کار کوي کنه، افغانان خدای ته وجل کیږي که غرسو کې وزني دا خدا دا اوس په دوی قدم کې مونږ دا وښه کولای چې دا احساس سره په ستاره د مشترکه تماس نقطې پیدا کو دا خبرې ورته ورسو چې تاسو دا کار غلط کړی یا دا کارونه په نظامی حرکتو کې خپل تغیرات هغه تغیرات وارد کړ چې کولای شو. وزارت دفاع سره نور هم کار کوو ځکه دغه واحد لا تر اوسه جوړ کړنه ده پاسو دی نور وزارتونه کې دغه هغه وزارت داخلي کې دغه سیستم نه درخه ده. اوس دا اندېښنه مخ په کمیدو ده که زیاتې دوه ځکه په دې ورسته یو دوه میاشتې کې داسې رپورټونه به خبرېږي عملیات بیا بهرنیانو زیات کړي یا زیاتې یې دو ملکی تلفات ولر خسی دوی تراجی دي د کوم شه چې د برکی برک په استرادا پیخ او شو هر پیخ چې وشي یو ور کوټي واقع غټه واقع سمره کسان ته وجه شي که یو انسان ته زخمی کی کور ورانیږي بغیر د زخمی دمونه کور ورانیږي دا ټول د توجه ور خبرې دي د بشری حقوقو په لحاظ باندې او د کوم غبرګون خو یو دا زموږ وظیفه ده. نن ملکمیږي کزیاتی زه فکر کوم د خو په نسبت باندې کم شي وی دي د خو په نسبت باندې پاره شدت باندې په هغه ابعاد باندې چې روانه و دا جنگ ډیر زیات مننه کوم ریپورت سي په ډاګه سو د دې کې راغلي سي ول 122 کسان سي د درېمه درجه کسانو طالبان سي دي سي اي پولیس کې اوس دا وایي د وجلسي شپږ سو نه شپږ کسان دوی د 2003 کال کې البته د دویمه درجه او تر دې کم د لومړۍ درجه کسانو دی ټولو په سي سي اي عملیات کول او وجلې سبدی کې ډیر زیات دوی په 2013 کال کې سبني 410 کسان دوی وایي وجل سوي لري سار اورز 100 کسان کېږي او په دې کې ملکی تلفات هم لامدي اړه خوره وخت تیر حکومت سره پام دی لنجه بوختو سه بل اخره یو څو توانې د عملیات را کم کی په دې هله باندې بیرته زیات نشي او دغه ریپورتونه وکولای شي په افغانستان کې د ملکی تلفاتو په مخنیوي کې شواهد وړاندې کی او موثر تمام شل خپل دوړ ملمنو بیدار صاحب او محمدي صاحب څخه مننه کوم تاسو هم په لوی بخون کې لاس پرمخ